هغه پښتو کې خلک داسې وایي چې قرضدار چا وجلی نه دی، د قرضداري قبر چا لیدلی، خدا دروغ دی زه یې نه منمه. دلته خو مرګ کېږي په قرض باندې، څوک بېوسۍ ته د چا چرته ګوري، څوک مجبورۍ ته د چا چرته ګوري. د غریبۍ مې کولمې وشربلې، د بېوسۍ راته پیغور جوړ کړی. زما د قرض کیسه دارنګې ده، ما به ډوډۍ دپاره قرض کوو، چې به واړه په کور کې وږې ناستو، چې مزدوري نه وه ډوډۍ به نه وه، نو ما به خامخا قرضونه کول، په خواره خوله به مې سوالونه کول، ځکه مې قرض د پاسه قرض کړی دی. بس یو ورځ چې سړی کور ته راغلم، واړه بچي مې راته داسې وایي بابا ځان سره څه دې راوړل، ګوړي دې راوړل، کوړه دې راوړل. یو بچی مې راته داسې وایي مونږ د بېګانه ګورې وږې ناست شو، مونږ د سهاره ناشته کړې نه ده، مونږ د غرمې ډوډۍ خوړلې نه ده، تا خو ویل درله هر څه راوړم او بازار ته ځم درله وړه راوړمه. مونږ د په تمه لا تر اوسه ناست شو، مونږ په خدای چې ډېر مایوسه ناست شو. د دې نه وروستو بې جوابه شومه، ایسته د هغه ځای نه بېرته لاړم، بیا د ډوډۍ په تکلو وتمه. ښه د ټول ښار کوڅو کې وګرځېدم چې مې حلال رزق په لاس رانغی. بیا د یو داسې سړي در ته لاړم چې به پیسو پسې پیسې اخیستې، به روپو پسې روپۍ ګټلې. خدا سودخور زه مجبوره ومه، ورته په خپو کې لاندې کېناستمه، ورته مې زر زر په تلواره ووې چې خان بچي راته د لوږې نه مري، ما له پیسې راکه د میاشت په نیټه. خانجي بس ختمه کړه په دې خبره، زه خو پیسو پسې پیسې اخلمه، ما له به لسو پسې لس راکوي. راته معلوم شوه چې سودخور د خانجي. بس په یو دوه کې حیران پاتې شوم. دې خوا رایاد د دوکاندار کرس شو، بل خوا بچي د مخې نه لر کېدل. ما وی مجبور یم، بس هم داسې ښه ده. پیسې مې واغستې، سودخور شوم زه. ما د قرآن نه بغاوت کړی دی، ما د نبي حکم منلی نه دی. دا خو د خدای پیغمبر نه دی ویلی چې به سودخور کوي د خدای سره جنګ، ورسره نه کېږي په سنګ منځونه. بس ما هیون دغه خطا کړې ده، په ما غربت دا ناروا کړې ده، ما د ګناه نه لوی ګناه کړې ده. الهي په راته وکړې، د ګناه سر مې په اسمانو لګېدو نه، د ګناه سر مې په اسمانو لګېدو نه.